بسم الله الرحمن الرحیم. اروماتيکوالي، اروماتيسيتي. د اروماتيسيتي لپاره ځینې شرایط دي. کم مرکب به اروماتیکي او کم به نه وي. یو تعریف خو موږ داسې هم کړی و چې بنزین او د بنزین مشتقات دا موږ اروماتیک ومنل. نو هر هغه مرکب چې هغوی کیمیایي خواص د بنزین په شان وي یا د بنزین مشتقاتو په شان وي، نو داسې مرکباتو ته موږ اروماتیک مرکبات. نو خپله د اروماتیکوالي دپاره، اروماتیکیت دپاره یا د اروماتیکوالي دپاره موږ سره څه ریکوایرمنټس دي، څه شرطونه دي. صحیح ده. نو لومړنۍ خبره د اروماتیکوالي دپاره هغه دا ده چې اروماتیک مرکبات باید کړیز وي. صحیح ده. کړیز جوړښت ولري. که یو مرکب کړیز جوړښت نه لري ابا اروماتیک نه وي. لومړنی شرط دا دی چې هغه باید سایکلیک وي. دویم شرط چې کوم دی هغه دا دی چې کانجوګیټ شوي پای الکترون ولري. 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 یعنی کړیز کې باید د الکترون کانجوګیټ شوي پای الکترون یا ان الکترون ولري. ان الکترون هغه ته ویل کېږي آزاد الکترون چې هغوی بانډینګ کې برخه نه وي اخیستې. صحیح ده. کانجوګیټ شوي پای الکترون یا ان الکترون ولري. کانجوګیشن دپاره شرط دا دی چې مثلا پرله پسې 3 پی اربیټالونه راشي. دا کانجوګیټډ دپاره شرط دی. پرله پسې 3 پی اربیټالونه چې راشي دا کانجوګیټډ دی. صحیح ده. بنزین کې چې دی شپږ پرله پسې راغلی دی. بنزین کې څو دی؟ شپږ. که چې 135 هیکزاټراین کې تاسو یې وایي چې پرله پسې مثلا 13 بیوټاډاین واخلئ که نه، لکه نو 13 بیوټاډاین دا 13 بیوټاډاین دی او دې کې هم چې دی پرله پسې شی دی نو دا به ارومیټیک یې لکه نو پرله پسې درېونه زیات دي. صحیح ده. دا ارومیټیک نه دی، دا کړیز نه دی. صحیح ده. 13 بیوټاډاین. نو یو شرط دی چې کړیز به وي. دویم چې کوم پای الکترون لري هغه کانجوګیټډ وي، یعنې پرله پسې به وي. او پرله پسې دپاره موږ دا وایو چې 3 پی اربیټالونه پرله پسې راشي نو کانجوګیټډ وي. دریم شرط دا دی، دا ضرورت دی چې مثلا خطي صحیح ده فلیټس جوړښت ولري. خطي جوړښت ولري په یو سطح کې مسطحي. کړیز مرکب زموږ چې کوم کړیز مرکب دی یا کوم اروماتیک مرکب دی دا باید پلینر فلیټي. موږ دې ته فلینر یا فلیټ دی ته یو. بل شرط دا دی چې مثلا موږ یو چې د کړۍ کرنټ وساتي، کله چې موږ دا خارجي مقناطیسي ساحه کې کیدو نو دا باید رینګ کرنټ چې دی د کړۍ
د الکترون جریان چې دی دا باید شي کی دا موږ سره ولري اره دا پای الکترون چې کوم دی conjugated pi electron by the delocalizing localize نه conjugate pi electron by delocalizing په یو ځای باندې نه delocalized localize دی ته ویل کانو چې مثلا ایتلین کوم واخلې کنه دا localize دی ایتلین کې دا پای الکترون هم دی دو کاربونو ترمنځ دي او کچرته پای الکترون د دو نه زیاتو هستو د اغیز لاندې دا خو د دو هستو اغیز لاندې راغی که د دو هستو اغیز لاندې وي پای الکترون د دو هستو اغیز لاندې وي نو دې ته موږ لوکلایز یو دې ته موږ چې لوکلایز موقتی ځایي وبخئ ځایي یعنی دا پای الکترون هم دلته په همدې ځای باندې دي او که چېرته د دو هستو نه زیاتو مثلا دریو نه زیاتو هستو د اغیز لاندې دریو نه د دو نه زیاتو مثلا درې شو یا دریو نه زیاتو د هستو د اغیز لاندې هغې ته موږ ډیلوکلایز یو مثلا ما سره CH2 ډبل بانډ CH2 او دلته زه نایټروجن واچوم نو ګوره دا اوس دا پای الکترون چې دی د دو نه زیات دا پای الکترون د دې دو کاربونو ترمنځ نه دی بلکې دا دې سره هم شریک دی لکه نو دې ته بیا موږ ډیلوکلایز بنزین کې ډیلوکلایز دی بنزین کې چې کوم الکترون دي دا شی دی ډیلوکلایز دی د دو هستو د اغیز لاندې نه دی دا پای الکترون صرف د دې او د دې کاربن ترمنځ نه بلکې دا پای الکترون د ټولو شپږ کاربونو په منځ کې دا پای الکترون شپږ کاربونو په منځ کې د الکترون جوړه چې شپږ الکترون د کاربونو په منځ په اثر لاندې ده نو دې ته موږ نو پای دریم څلورم شرط دا دی چې کوم کانجوګیټ شي پای الکترون دی باید دا لوکلایز نه باید ډیلوکلایز او دا ډیلوکلایز د وجې نه رینګ کرنټ پیدا کیږي رینګ کرنټ موږ د اروماتیک یو تعریف داسې موږ ویل چې داسې کوو چې دا د دې مرکباتو وړتیا ده چې یو انډیوس رینګ کرنټ سسټین کوي ساتي انډیوس کرنټ نه دی انډیوس چې تولیدي به کله چې مقناطیسي ساحه کې دا کې خود دا بنزین کړی مثلا دې ما دا مقناطیسي ساحه کې एकदम نو دا به د الکترون یو جریان پیدا کوي دا الکترون جریان به پیدا شي دې ته موږ انډیوس رینګ کرنټ دیو انډیوس رینګ کرنټ ګوره لکه نو موږ میګنیټیک فیلډ چې دی بنزین کړی باندې په دې جهت کې پرېښی دی دا میګنیټیک فیلډ دی د دې په نتیجه کې موږ سره د کړه کې چې کوم پای الکترون دی هغوی څه شی پیدا کړ میګنیټیک فیلډ پیدا کړ میګنیټیک فیلډ څه پیدا کړ د وبخې الکترون کرنټ پیدا کړ او د الکترون کرنټ کله چې الکترون په جریان کې راغله هغوی به خپله میګنیټیک فیلډ پیدا کوي که نه ځکه چې کله الکترون جریان کې شو الکترون حرکت شروع کړو هغه به خپله مقناطیسي ساحه پیدا کوي نو کله چې ما میګنیټیک فیلډ کې کېښود اروماتیک مرکب هغه به یو د الکترونو د کړۍ د کړه کې چې کوم الکترون دی د هغې جریان به پیدا کېږي او د هغې جریان په کې به ما سره بله مقناطیسي ساحه پیدا کېږي نو یو خاصیت دی دا دی او دا موږ اروماتیک هم داسې تعریفولی شم چې دا ایبیلیټي ولري دا وړتیا ولري چې ما سره انډیوس رینګ کرنټ چې سسټین کوي دوام ورکوي څو پر چې مقناطیسي ساحه نو یو شرط چې دی ریکوایرمنټ چې دی یو ضرورت چې دی هغه د ارومیټیسټي دپاره هغه دا دی چې انډیوس رینګ کرنټ ولري دا کړی بل شرط دا دی لکه نو پنځم شرط چې زموږ کوم ضرورت دی ورته هغه هیکل قاعده ده هیکل قاعده ده هیکل
موږ سره قاعده موږ سره چې دا 4n plus 2 pi electrons دا باید ولري صحیح ده د ډي لوکلایز کوم دي د ډي لوکلایز الکترون شمیر باید شي الکترون شمیر باید شي دا څلور n جمع 2 پای الکترون یو n کې دی شي 0 یو 2 3 څلوري یا مثلا موږ سره د تاکو الکترون جوړي ولري دغه کړه چې دا د تاک الکترون جوړي ولري نه دا جوړي چې کوم دي دا باید تاکي نو مثلا یو جوړه چې ادم تاک تکنه 1 الکترون پیر دریم چې د بنزین کې درې تاکي جوړي دي درې الکترون جوړي دي او تاک دي درې عدد تاک دي پنځم د سیونیسا ووم د سیونیسا او که جفت الکترون جوړي وي مثلا دا ګوره جفت الکترون جوړي دي دا به انټي اروماتیک دي انټي اروماتیک نو که څوک 2 شپږ لس سوارلس همداسې ځای لکه سرور توپیر ورکوي په الکترونز ولري اب اروماتیک دا یو ضرورت دی او دا ځنري دغه دپاره ښه تطبیق کیږي مانو سایکلیک دپاره یو کړی چې پکې صحیح ده که څوک څلور اته دولس شپاړس پای الکترون ولري هغه به انټي اروماتیک وي دې باندې بیا وروسته خبره هم کوو نو یو شرط دا شو بله دا ډي لوکلایز الکترون چې کوم دی ډي لوکلایز هغې ته وایي چې په یو ځای باندې نه د دوه هستو اغیز لاندې نه نو ډي لوکلایز الکترون چې کوم دی دا باید ډک اربیټال ولري ډک اربیټالو کې څو الکترون راځي لکه دوه کنه هر اربیټال کې دوه الکترون راځي نو هر کوم اربیټال نه چې دا لري نو هر یو اربیټال کې باید الکترون شمیر شي دوی ډک اربیټال او دغه ډک اربیټالونو ته موږ یو اصطلاح استعمالو کلوز شیل یو تعریف یې موږ داسې کړی دی هغه کړیز مرکبات چې کلوز شیل پای الکترون ولري دا یو اروماتیک مرکبات بل تعریف دی کړیز مرکبات چې بند پای الکترونو شیل ولري یا کړیز مرکبات چې ډک اربیټال ډک پای اربیټال نه ولري اصل کې موږ سره درې قسمه الکترون یې لکه یو ته موږ بانډینګ الکترون یو ته موږ انټر بانډینګ اینډ یا نان بانډینګ وبخښئ نان بانډینګ الکترون ورته یو او بل ته موږ چې یو انټي بانډینګ پای الکترون انټي بانډینګ اربیټال درې قسمه اربیټال نه یو ته موږ بانډینګ یو ته نان بانډینګ وي او یو ته موږ ضد رابطوي اربیټال چې ورته وایي درې واړه که چا کې دو که چا کې دریو کار یو کوم شرایط خو اربیټال نه وي نو بانډینګ الکترون دومره چې بانډینګ نو بانډینګ باید ډکي که الکترون اضافه شو نو نان بانډینګ باید ډکي که د هغې نه اضافه شو باید انټي بانډینګ باید ډکي خو الکترون اربیټالونه چې کوم دي پای اربیټالونه چې کوم دي که هغه بانډینګي که نان بانډینګي او که انټي بانډینګي دا ټول باید ډک اربیټال نه وي ډک نه مطلب نه دی چې موږ سره الکترون داسې باید جوړه تاک الکترون باید په یو کې مرانه شي صحیح ده په بانډینګ کې نان بانډینګ کې انټي بانډینګ کې تاک الکترون راغلل
نو هغه به بیا اروماتیک نه وي. اب اروماتیک نه وي، انټي اروماتیک. دا یو بل شرط دی ورته، موږ شرطونه ګډوډ شو. شپږ دا موږ سره شپږم شرط. اووم شرط دا دی چې مثلا دغه مالیکول نه دا تقریبا ویل شوی هم دی، خو بیا به هم یو چې دا به ډایټروپیک وي. ډایټروپیک همغې ته ویل کېږي ډایټروپیک. ډایټروپیک هغې ته ویل کېږي چې هغه رینګ کرنټ ولري، رینګ کرنټ ولري، انډیوس رینګ کرنټ ولري. ما چې مقناطیس ساحه کې کېږي که نه دې ځای کې چې کوم ورکړی، نو هغه مرکبات چې هغه د الکترونو جریان پکې پیدا کېږي چې کله هغه موږ مقناطیس ساحه کې کېږي، یو مرکب دی مقناطیس ساحه کې موږ کېښود او هغه د الکترونو جریان الکترون په حرکت کې راغلی، هغې ته چې موږ انډیوس رینګ کرنټ یو. نو دې مالیکول ته موږ یو ډایټروپیک دې ته موږ چې ډایټروپیک. نو دا مرکبات باید شي ډایټروپیک وي. دا اووم شرط دی. اوکې، هماغه انډیوس رینګ کرنټ چې پوره شي نو بس ډایټروپیک شرط چې ما سره شي کېږي پوره کېږي. او دې کې یو خبره صرف دا ده چې کوم ډایټروپیک خو دی چې کوم دې کې هایډروجنز دي، صحیح ده، نو هغه به ډي شیلډ دي. دا یو اصطلاح ده لکه نو ډي شیلډ دي، صحیح ده، په کوم کې ان ام آر سپیکټرم کې دې باندې لکه نو کو پوه شئ ښه ده که نه ضرور نه ده، صحیح ده. دې ته موږ یو ډایامګنیټک رینګ کرنټ اتم شرط ورله دا دی کیمیایي ثبات. ډېر زیات کیمیاوي توګه باندې به ډېر زیات ثبات لري، صحیح ده. unusual stability، ناشنا ثبات سره چې غیر مشبوع وي اروماتیک مرکبات، خو انتهایی ډېر زیات ثبات به لري. او نهم چې دی الکتروفیلي یا اروماتیک تعویضي تعاملات به ترسره کوي، صحیح ده. نو اروماتیک تعویضي تعاملات به ترسره کوي. نو دغه واته نهه شرایط دي د اروماتیک مرکباتو چې کړیز به پای او ان الکترون چې کوم دي یا به کانجوګیټ دي، سطحي به او چې کوم پای الکترون دي یا ان الکترون دي دا به ډي لوکلایزي او دا ډي لوکلایز الکترون شمیر به څلور ان جمع دوی چې کوم حقل قاعده ده. او دا ډي لوز الکترون داسې اربیټالونه ورکړي چې هغه اربیټالونه باید ډکي. او بل چې کوم دی کې دا ډایپروټیک مالیکول چې ډایټروپیک مالیکول چې شو اروماتیک مالیکول کې چې کوم هایډروجنز دي دا به ډي شیلډ دي. عام طور پر چې کوم الکین او الکاین دي نو هغې هایډروجن چې دی 15 شپږو کې ما سره راځي، خو چې کوم د بنزین هغه دی نو دا تقریبا 15 شپږو نه د هغه قیمت زیات دی، تقریبا 7 اتو ترمنځ راځي. نو د بنزین دپاره هایډروجنز قیمت د ان ام آر کې هغه 7 اتو ترمنځ دی. بنزینیک هایډروجن چې کوم دي، اروماتیک هایډروجن چې کوم دي، او اولیفین دپاره هغه 15 شپږو ترمنځ راځي. او سره چې ډېر زیات غیر مشبوع وي خو ډېر زیات ثبات به لري. او اروماتیک تعویضي تعاملات چې دی چې کوم بنزین خواص یې د بنزین د مشتقاتو هغه شان تعویضي تعاملات به ترسره کوي. نو دا د اروماتیکوالي دپاره اروماتیکیت دپاره دا ضرورتونه دي، دا شرایط دي چې دا باید یې پکې